السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشای نن دوشنبه د سوار لس او د ورل مریض کال د حد میاشتې 28مه چې د 2023 میلادي کال د مارچ د میاشتې 13مه نیټه سره سمون خوري شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې تازه مهمو او وروستیو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. د افغانستان د اسلامي امارت حکومت پر افغانستان د پاکستان هوایی بریدونه غندلی او وایي چې ولسی خلک پکې شاهدان شوي دي. د اسلامي امارت ویان د بیخ الله مجاهد وایي پر افغانستان د پاکستاني الوتکو له لوري ترسره شوي بریدونه په کلکو ټکو غندي او وایي چې په دغو بریدونو کې د درې ماشومانو په ګډون اته ښځې شاهدانې شوي دي. دغه بریدونه نن سهار وختي په خوست او پکتیکا کې شوي دي. اسلامي امارت له اتو ساعتونو ځنډ وروسته دا ومنله چې پاکستاني الوتکو د افغانستان په دوو ولایتونو خوست او پکتیکا کې بریدونه کړي دي. د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد په یوه خپره شوې خبر پاڼه کې ویلي چې د پکتیکا برمل ولسوالۍ په لمن کلي کې پر یوه کور هوایي برید له امله درې ښځې او درې ماشومان شهیدان شوي او د خوست ولایت سپیرې ولسوالۍ په افغان دوبۍ کلي کې پر یوه کور د هوایي برید له امله دوه ښځې شهیدانې شوي دي. اسلامي امارت پاکستان ته ګوت څنډنه کړې چې که دا ډول بریدونه دوام وکړي پاکستان ته به بدې پایلې ولري. هاخوا ځینې سرچینې بیا وایي چې پر ډیورنډ کرښه د پکتیا په ډنډي پاټان او پکتیکا انګور اډي سیمو کې د پاکستان پولاساتو او اسلامي امارت ترمنځ جګړې پیل شوې. د اسلامي امارت ویان په خبر پاڼه کې زیاتوي چې د عبدالله شاه په نامه د ټي ټي پي قمندان په افغانستان کې نشته او هغه پاکستان کې دی. تر دې وړاندې د ټي ټي پي ویان محمد خراسانی هم په یو خبر پاڼه کې ویلي وو چې عبدالله شاه پاکستان کې دغه هیواد له پوځ سره په جګړه کې دی. د پاکستاني طالبانو له لوري یو ویډیو هم خپره شوې چې د پاکستان دعوه یې دروغ ثابته کړې. په دغه ویډیو کې د عبدالله شاه په نامه یو کس له څو نورو وسلوالو سره ولاړ دی او وایي چې نن د مارچ 13مه دی، روغ دی او پاکستان کې خپله مبارزه روانه ساتي. د قانون او پټرولیم اداره سرپرست د هیواد له اهل هنود پانګوالو سره وکتل. د قانون او پټرولیم اداره سرپرست شیخ شهاب الدین دلاور له یو تن اهل هنود پانګوال چې د قانونو په برخه کې د پانګونې په موخه هیواد ته راستون شوی دی په خپل کاري دفتر کې وکتل. په دغه کتنه کې نوموړي د اسلامي امارت د هغې پرېکړې په اړه چې د اهل هنود غصب شوي ملکیتونه راګرځوي خوښي څرګنده کړه. سربیره پر دې د افغانستان د قانونو په برخه کې په ځانګړې توګه د سرب، جست، مرمر او ډبرو سکرو قانونو په برخه کې د پانګونې په موخه خپله لیوالتیا څرګنده کړې ده. د قانون او پټرولیم اداره سرپرست د هیواد د کاني زیرمو په برخه کې د پانګونې په موخه د هغوی د لیوالتیا هرکلی وکړ. ویل افغانستان د ټولو افغانانو ګډ کور دی. ټول اهل هنود د نورو وګړو په څیر د هیواد د قانونونو او نورو ټولو شتمنیو کې برابر شریک دي. اهل هنود پانګوال د نورو پانګوالو په څیر کولی شي د اصولو او مقرراتو مطابق د افغانستان د قانونونو په برخه کې پانګونه وکړي. د قانونو او پټرولیم اداره چمتو ده چې په دې برخه کې همکاري وکړي. په پای کې دواړو لورو د ملي یووالي په اړه ټینګار وکړ. د هیواد په وادنولو او ځان بسیانې په برخه کې د ټولو هغو افغان پانګوالو چې له هیواد څخه بهر دي راستنېدل یې اړین وبلل. د افغانستان د اسلامي امارت د سټانډر ادارې له ایرانه د 14 ټانکره بې کیفیته تیلو د واردېدو مخه ونیول شوه. د اسلامي امارت د سټانډر ملي ادارې د یوې خبر پاڼې په خبرولو سره ویلي چې له ایران څخه افغانستان ته د 14 ټانکره بې کیفیته تیلو د راوړلو مخه نیولې ده. دغه ادارې د دوشنبې په ورځ په خپره شوې خبر پاڼه کې زیاته کړې چې د فراه، اتاویا، شیخ ابو ناصر فراهي بندر له لارې هیواد ته د هغو نفتي توکو د راتګ مخه نیول شوي چې د کیفیت له سټانډرونو سره په ټکر کې ول. اسلامي امارت د سټانډر ملي ادارې له ټولو سوداګرو غوښتي چې هیواد ته د بې کیفیته نفتي توکو له واردولو ډډه وکړي. دغه ادارې د تیلو سوداګرو ته خبرداری ورکړی چې د بې کیفیته تیلو واردولو په صورت کې به له جدي قانوني چلند سره مخ شي. تر دې وړاندې هم اسلامي امارت سلګونه ټانکره بې کیفیته نفتي توکي اړوند هیوادونو ته مسترد کړي دي. ایرانی سرحدي چارواکو بیا ویلي چې اسلامي امارت په سرحدونو کې د کیفیت معلومولو داسې ماشینونه نه لري چې د نفتي توکو کیفیت د سټانډر مطابق معلوم کړي. اسلامي امارت بیا د ایرانی چارواکو ورته څرګندونې رد کړي دي.
د شمالي کوریا مشر د روسي په ولسمشري د ټاکنو کې د پوتين بری مبارکي ورکړه. د شمالي کوریا مشر کيم جونګ اون د روسي په ولسمشري د ټاکنو کې د ولادیمیر پوتين د بری مبارکي ورکړه. د روسي د ریا نوسي خبري اژانس راپور لمخې په روسيا کې د ولسمشري د ټاکنو بهیر پای ته رسیدلې او ولادیمیر پوتين تر ټولو مخکې دی. د لومړنۍ رسمي پایلو پر بنسټ ولادیمیر پوتین د پنځم ځل لپاره دغه هیواد ولسمشر وټاکل شو. د روسیې د ټاکنو د مرکزي کمیسون په خبره په دغو ټاکنو کې پر شرایطو برابر او اویا سلنه کسانو خپلې رایې کارولې دي. ولادیمیر پوتین چې د کی جی بی پخوانی ډګروال دی او په لومړي ځل په 1999 کال کې واک ته رسېدلی په ټاکنو کې بریالیتوب لویدیځ ته داسې ښیي که روسیه په جګړه کې ښکېلوي او که هلته سوله وي، خو د روسیې مشران به د اوږدو کلونو لپاره په دغه هیواد واکمن وي. یو اویا کلن پوتین په تیرو 200 کلونو کې هغه کس دی چې په روسیې تر ټولو ډیره واکمني کړې ده. د اسرائیلو پوز په شفا روغتون کې د پوځي عملیاتو د پیل خبر ورکړی دی. د اسرائیلو پوز په غزه کې د شفا په روغتون کې د عملیاتو د پیل خبر ورکړی او وایي دغه ګام یې د داسې اطلاعاتو پر بنسټ اخیستی چې اړتیا یې ده. ویل کیږي چې اسرائیلي ځواکونو ته له مخکې د ملکي وګړو ډاکترانو او روغتیایي وسایلو ته د زیان د مخنیوي په اړه خبرداری ورکړل شوی. د راپورونو له مخې ویل کیږي چې د حماس لوړپوړي چارواکي د شفا روغتون په شاوخوا کې موجود دي. د غزې روغتیایي بنسټ اعلان کړی چې د فلسطین او اسرائیلو ترمنځ د جګړو له پیل څخه تر اوسه پورې 1,615 کسان وژل شوي دي. حماس څلور ورځې وړاندې هم یو ځل بیا اسرائیلي پوځ تورن کړ چې د غزې ښار ته څیرمه یې پر هغو کسانو برید کړی چې د اوړو ویشلو ته په تمه ول. د اسرائیل پوځ دا تورونه رد کړي او ویلي چې دا وسلوال فلسطینیان و چې په خلکو یې ډزې وکړې. د حماس تر واک لاندې د غزې د روغتیا وزارت په وینا په دغو ډزو کې 60 تنه وژل شوي او 1,055 نور ټپیان شوي دي. او د ټولګي وروستی راپور دا چې د نیمروز مصرفیت روان کال 648 میلیونه افغانۍ عواید راټول کړي. د نیمروز ولایت د مصرفیت مسؤلینو خبر ورکړی چې د روان کال له پیله تر دې دمه 648 میلیونه افغانۍ عواید راټول کړي دي. د یاد ولایت مصرفي رسنیو ته ویلي چې د نیمروز مصرفیت د 1402 هجري لمریز کال د وري میاشتې له پیله د کب تر 26 نیټې پورې 648 میلیونه افغانۍ عواید راټول کړي دي. د مسؤلینو په خبره تیر کال عواید 440 میلیونه افغانۍ و چې سږ کال پکې 208 میلیونه افغانۍ زیاتوالی راغلی دی. د نیمروز مصرفي د عوایدو د راټولولو په برخه کې له سوداګرو او دوکاندارانو غوښتنه کړې چې د مالیاتو په ورکړه کې هلې ځلې وکړي او د هیواد په پرمختګ کې خپله ونډه ترسره کړي. د پښتو میډیا درنو لیدونکو، را او د پښتو میډیا څخه د نن ورځې تازه مهم او وروستي خبرونه چې ما شکر الرحمن حمیدي تاسو ته در وړاندې کړل. تر بیا ښه وخته.